الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا صدق الله العظيم. عزتمندو سورة کهف مبارک رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې کوم بندا مسلمان چې دا غواړي زه د دجال د فتنې نه بچ شم نو هغه د سورة کهف اولنی لس آیاتونه یا اخرنی لس آیاتونه ولولي. نور ډېر روایتونه د سورة کهف مبارکه خو هغه روایتونه به ان شاء الله ذکر کو. خو اوس د سورة کهف او د دجال د فتنې په مابین کې کم تعلق ده نو ولې نبی علیہ السلام دا فرمایلی دي چې سورة کهف د دجال د فتنې نه د بچاو سبب ده، ذریعہ ده. نو د دې په باره کې مسلسل درسونه به زموږ او ستاسو ان شاء الله وي. عزتمندو اسلام یو کامل یو مکمل دین دی، یو خیر داسې نشته چې اسلام هغه شاته بیان کړی نه، نبی علیہ السلام نه بیان کړی یا قرآن کریم. په دنیا کې یو شر نشته د دنیا او د آخرت شرونو نه چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم اول د قرآن کریم او بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم چاته بیان کړی نه. وجه دا ده عزتمندو چې نبی علیہ السلام نه وروسته بل پیغمبر نه راځي، د قرآن کریم نه وروسته بل کتاب نه راځي. د بندگانو او د خالق په مابین کې چې کوم د رسالت یو سلسله وه، دا سلسله د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروسته کټ شوی دی، بل نبی نه راځي. نو د دې وجې نه چې بل نبی نه راځي نو نبی علیہ السلام یوه خبر هم نه ده پرېښی چې هغه د بندگانو پټ پاتې شي، هغه نه د امت خبر نه وي، که هغه د خیر خبره وي او که هغه د شر خبره. اوس سوال دا دی چې ډېر شرونه دي، ډېر مصائب دي، ډېر فتنې دي، ډېر داسې حوادث دي چې په امت راځي خو امت ترې نه خبر نه وي، امت ترې نه آګاه نه وي، خبردار نه وي. دا ولې؟ د دې ډېر وجوهات دي، هغه وجوهات به انشاءالله موږ بیان کړو چې ولې نبی علیہ السلام ټول شرونه ښودلي دي، ټول خیرونه ښودلي دي، خو موږ د ډېرو شرونو نه خبر نه یو، په ډېرو خیرونو خبر نه یو، د حوادثو د مصایبو د مشکلاتو نه ناخبره یو. په هغې کې اوله خبره دا ده چې ډېر داسې شرونه رسول الله صلی الله علیه وسلم بیان کړي دي موږ ته، خو هغه لا موږ له مخې له راغلي نه دي، ځکه موږ په هغې خبر نه یو، هغه زموږ مخې له تېر شوي نه دي. موږ هغه حوادث لا نه په خپلو سترګو لیدلي، نه مو په غوږونو اورېدلي او نه مو د هغې مشاهده کړی، نو ځکه موږ د هغې نه خبر نه یو. د دې وجې نه ډېر احادیث دي موږ ولولو د فتنو په باره کې، او ډېر آیاتونه دي د قرآن کریم چې موږ ولولو خو موږ پرې پوه نه شو. دا د چا د علم د کموالي دلیل نه دی چې د یو چا بې علمي ده، جهالت ده، یا د هغې د علم کمزوري ده، دا خبره نه ده، بلکې دا وجه دا ده چې هغه حوادث او هغه واقعات لا موږ له مخې له راغلي نه دي. نو د دې وجې نه موږ پرې نه پوهېږو. حذیفه رضی الله تعالی عنه روایت دی چې هغه فرمایي چې نبي علیه السلام په یوه ورځ باندې موږ ته ودرېدلو، ټول هغه شرونه او فتنې چې تر قیامته پورې واقع کېدونکي دي موږ ته بیان کړه. چا لږ یاد کړ، چا ډېر یاد کړ، چا یوه خبره پکې یاده کړه. تر قیامته پورې راتلونکي مصائب نبی علیه السلام ټول ذکر کړ. خو هغه وایي هغه مصائب او هغه مشکلات هغه فتنې وایي موږ ډېر کرته موږ نه هېر وي، خو چې کله مخې له راشي حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې هغه وګورو د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث را په یاد شو، خو نبی علیه السلام خو دا فرمایلو د حالات خو چې دا موږ پلانکې کار ګورو دا خو نبی علیه السلام خبره وه که نه. نو وروسته پوه شو. نو یوه وجه د دې چې موږ په دې حوادثو په دې مشکلاتو په دې فتنو نه پوهېږو هغه دا دی چې موږ له دغه فتنې لا مخې له راغلي نه دي، چې راشي یا پرې پوه شو. دویمه وجه دا دی چې په دغه روایاتو کې چې نبی علیه السلام موږ ته بیان کړي کتاب الفتن د ټولو سیاح ستو نور لوی لوی کتابونه دي چې د فتنو په باره کې احادیث جمع کړي دي، بلکې د فتنو په باره کې مستقل کتابونه لیکل شوي دي. النهایه فی الفتن والملاهم د علامه ابن کثیر کتاب د رحمت الله علیه، داسې نور ډېر د فتنو په باره کې کتابونه لیکل شوي دي. دغه کتابونه کې چې کوم فتنې نبی علیه السلام ذکر کړي دي نو اکثر دا روایتونو کې اسرائیلی روایات
یا داخل شوي دي یا په زوره داخل کړي شوي دي د دې وجې نه چې خلکو باندې دا حالات همداسې پټ پاتې شي. بېدینو خلکو د اسلام او د دین دشمنانو هغه موضوعي او ضعیف روایتونه اسرائیلي روایتونه په دې صحیح روایتونو سره ګډ کړي دي چې هغه اصل مسله د مسلمانانو نه پټ پاتې شي. دویمه وجه دا ده. درېیمه وجه دا ده قرآن کریم او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم د فتنو په باره کې کومې خبرې کړي دي اکثر په کنایاتو کې کړي دي او په کنایاتو باندې پوهېدل هغه بیا لږ ګران کار وي. صراحت یې پرې نه دی کړی، په اشارو کې خبرې کړي چې داسې به کېږي داسې به. نو هغه کنایاتو د وجې نه هم موږ باندې ډېر فتنې پټ پاتې شوي دي او د هغې هغه په اصل رخ باندې موږ پوه شوي نه یو. او د کنایاتو هم بیا بېله وجه ده، هغه باره کې اوس نه وایو چې کنایات نبي علیه السلام ولې نه استعمال کړي دي او صراحت یې ولې نه دی استعمال کړی. ډېرو شیانو کې کنایات نبي علیه السلام ځکه استعمال کړي دي چې هلته په صراحت باندې بیا خلکو ذهن هغې ته نه رسېده په هغه زمانه کې. لکه نبي علیه السلام چې فرمایلي شجال به خر داسې وي چې دومره ګزه به یې غوږونه وي، نو په هغه زمانه کې تیاره نه وه. نو نبي علیه السلام دجال د سورلي تشبیه ورکړی دی، تشبیه د خر سره ورکړی. نو دا درې وجې او داسې نورې وجې هم شته انشاءالله، هغه به په راتلونکي درسو کې بیان کړو چې موږ نه د هغې فتنې هغه اصلي شکل اصلي رخ موږ نه بدل شوی دی، موږ پرې نه پوهېږو. هغه دا وجې دي.